باندې کار نکړي ځان ما فهمي کار خو ټول خلک کوي خو دوی رښتیا باندې کار نه کوي صداقت مننه تشکر دوه درته کوو کامیابي دې وړو دا دروازې دا وګوره چې اوس دا خلکو ته دا وګوري شته دي دا پیسې نشته دي و دا خوراک نشته دي دا اول ژوندون پکره توپک موبک نه پکره دا ژوندون پکر دي دا زما طریقه دي چې دا غشن کومک دا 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 راتورو راتورو ته هم چاري ساتي.